Señala la feria. ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمكن من المدينه التي تتمكن من بسم الله الرحيم. فسو فلي ورو مرقوم شويا لا توي شويا اكتب لدي نمي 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 بس هو بس هو كويس لكن انا مرغيتش دي بس هو اللي كنت بنشتري ودي تعداد دير كان يدو ولا لا كيف تحار خط كودي لأنه صار ما خلو دي خشتش بيشل جولي من اتشتمه روجه له خیر سره او اتشتم راځم مطلب دا چې سبا کوي چانس ته کوي ان شاء الله کوي چانس کوي چانس دا چې دغه دنه کې دوم چانس ویل کوم دا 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 خبره نه ثاني خبره نه دي دا مخه موسمیاتو والا او د فلکیاتو والا دا فورکاست کوي دا مطلب دا چې خبره کوي چې سبا اخیری روزه د ممکنه طور باندې څنګه پاکستان کې نن چونکې په سعودي عرب کې به روت هلال چې کوم هغوی روت هلال والدي هغوی به کښېني نو پته به لګېږي چې هغوی څه ولي خیر به هغوی خوی سره کار نشته دی چې هر څه وایي دا غي خبر دل ته کوم څه خلک مني مو چې دا غي حساب کتاب لنګ بدل له خبر حل بیام به خلک داسي دي پاکستان کې مطلب دا چې دا شي چې غي د سعودي عربیا دا خبر کوي سره خپل با روجا وخت تر کوي نو دا به وجه باندې دا غي خدای ته نشم ویل چې دا راته کوي په پاکستان کې سبا ممکن تور باندې نن خو نه کېني که نه نن به خو روته حلال ته نډیوال نه کېني سبا انشاءالله به کېني او سبا داسې چانس دی داسې ښکاري چې سبا مطلب اخري روژه ده او د سبا د شپې به کېدای شي چې چاند رات شي انشاءالله اختر ممکنه طور باندې د دلته شروع پرته نن پیر سبا نهې نهې خو روژه شروع پرته انشاءالله چهارشنبه بوده وینزډی یوم الاربعاء په دې باندې ان شاء الله په پاکستان کې د اختر ډېر زیات چانس دی چې شي به نو دغه خبرې دي دغه اپډیټ دی په اختاره باندې بله یو اپډیټ دا ده چې پرون په جنازګاه کې یو نوی موټرسایکل دغه دی ډیر بیکاره خلک دي سیده خبره به وکړو عوام ډیر بیکاره خلک دي زموږ ښځې زموږ سړي دواړه بیکاره دغه دي په نورو ملکونو باندې چې سختیانې راشي نو هغوی ځان باندې سختي شروع کړي خرچې کمې دي لایف سټایل بدل کړي او هغه په دغه حساب باندې هغه خپل حساب کتاب کمی زموږ خلک چې کم دی نو لایف سټایل نه بدلوي خرچې نه کموي
البته غلاګانې شروع کی رامتګونه شروع کی بل نشکول شروع کی بل مرکول شروع کی دغه کول شي او خپل لایف سټایل نه باندې دا په دې په ملکی چې کوم حالات دي ډېر وخت نه وي او کوم ټول مرده حکومتونو نه سبسډایز شي نه غوښتي دي نو خیراتونه غوښتي دي موږ به نظیر کوم سپورت غوښتی دی دي موږ کې سسته اډه غوښتي ده موږ کې مطلب دا دی چې هسپتال کې کار نه کوي واه هسپتال سټاف کې کار نه کوي موږ دوره کې کاغذ دي کار نه کوي لکه هغه نه ورکوي هم له یو بل څخه کارډ کولی کوي نو موږ عوام هم داسې دي او موږ څنګه عوام دي نو زموږ حکومتونه دي وجه هم د دې ځینې دي نو په دې وجه باندې زموږ عمل په شا شا روان دی او هر یو سړی بل بلیم کوي که ته چاته غلا ولي کې وایي دا وزیر چې غلا کوي هلکه وزیر ته غلا ولي کې هغه وایي چې جرنیل غلا کوي جرنیل ته چې ته غلا ولي کې نو به دا ته وایي چې د پخواني سړي دا نه غلا کړې ده تا ته به څوک دا ونه وایي چې زه ولي کوم دا هغه ورځ ما یو دا کله نا کله دا پبلک ځینو ته ځم نو هغه همدا وایي هلکه دا بل زموږ مثلا د بلیم کلچر دی او چې کوم دی بلیم کلچر وي نو هغه دی د کیدو چانس دی نو لومړی خبره خو دا چې هر سړی د خپله ذمهواري په خپله ومني بل خپله ذمهواري خپل غلط کارونه یې په بل نه راغلي زه غلطي کوم زه غلطي کوم د دې به ادراک پکار دی دا نه چې دا غلطي زه ځکه کوم چې دا بلې کوي نو زه یې ځکه کوم که ته چاته وایې ته دا کرپشن ولې کوې یار که ته نه کوې نو زه نه کوم نو نه کېږي دا دا چې ټول کوي نو راځه به پکې ولې نه کوم هر سړی بلیم کلچر دی دلته کې د دې بلیم کلچر په وجه باندې ستا پاکستان په وړاندې نیسي او نه ولاړ شي او چونکې هلکه اول خو ذهن ټیک شي که نه بیا عمل ټیک کیږي زموږ ذهنونو کې لا ډېر زیات کور دی زموږ سیاسي رهنما او زموږ سیاسي نعرې هم په غلط سوچ روان دي ټول همدا وایي چې بل به ټیک کیږي نو زه به ټیک کیږم او انسانیت او ټول معاشرې دا وایي چې زه به ټیک کیږم نو معاشره به ټیک کیږي لکه دا دا بس یو داسې سوچ دی چې دا سوچ ته څو بدل شوی دی نو نو زموږ د ترقیا چانسونه کم دي مرګورو دا زما خبرې په ټایم کې کېدای شي ډېر خلکو سرونه دا پاسه تېرېږي خامخا یو سړی سوچ د چمچه سره وي او مختصر سوچ عمر کم وي لازمی خبر دا هغه هم چې د مینو دا هغه د پاسه به خامخا تېرېږي د دې شک نشته دی د سمج هم یو لیول وي او بیا د سمج چې کوم دی نو د سمج یو لیول وي یو لیول چې کوم دی بیا د هغه وي د لکه پیدو لیول شو کنه سمج او بل وي هغه منل دي ستا هغه ذهن ته پروزي که نه پروزي لکه یو شی خو ستا ذهن ته راغو پوه شي کو خو یاره ستا ذهن سره مطابقت نه لري دغه یو بله مسله ده ځکه زموږ پرایورټیز بدل دي که نه هغه سمج او ناسمج په بعضې ټایم به ته سړی پوهېږي او پوه شي خو یار دا نه منم وي پوه شوم خو منم نه نو دا ځکه چې دغه پرایورټي بدل دي دغه نو دغه یو مسله شته دی چې انډرسټینډینګ او پرایورټي زموږ بدلې بدلې دي انډرسټینډینګ لیول او پرایورټي دا هم زموږ یوه غټه مسله ده بعضې خبرو باندې خو موږ سړی پوهولی نه شو کله نا کله بس پړو چې نو پیږو او پیم شي او یو شنه دا کار زنه مانه چې دې خپل نه وکړي دا بل کار وکړ غواړي نو بس دغه وجه چې کوم دی نو زموږ سوچونه بدل دي نو د سوچ په بنیاد باندې چې کوم دی عمل د سوچ په بنیاد باندې عمل دغه یو عمل په بنیاد باندې چې کوم دی نو د زندګۍ نه بدلېږي ځکه چې صرف ویل کافي نه کله چې کومه خبره کیږي هغه سمج ته راځي نو چې سمج ته راشي بیا عمل ته راځي نو زموږ اکثر خبرونه که خراب وي که خبرې برابر شي نو سمج ته بیا نه راځي عجیبه دغه سهارنۍ پروګرام دلته د مینې یو ډک دغه هم کېږي چرچا دې ته چرچا وایي دا بهار شروع دی او بریډنګ سیزن دی مې په دې موسم کې اگیا مگیا شروع شي دا اگیا اگو نه پس چې به تاسو ته د مرغو چونکې دا ویډیو شروع شوې د مرغو په نوم وه د دې لومړی سټیج دغه وي چې چیرخانې روانې وي چې
چې د خانې نه پس چې کوم دی بیا یو بل ته ګانې وي د ګانو نه پس چې کوم دی نو بیا د هغو موسم شي د هغو موسم نه پس بیا د بچو موسم شي نو دا یو پروسیجر دی په دې پروسیجر نه پس چې کوم دی د دې دا نسل کمیږي زیاتیږي دغه په بهار کښې چې کوم دی زموږ په علاقه کښې بهار کښې هلو دغه داسې د آواز کم دی که نه چې څه وشه هلو هلو آواز کم دی هلو بس ټیک شو ده آوازونه هم کم دي نور بیا کپلږ انشاءالله هلو دا یو کس په کښې بل ځن چې کوم دا چوکیدار ویلا چې هغه یو ګیله غونډ ته کښې کمپلین ما ته رورسولو هغه وی مثال کښې زه لږ زیات پوهېږم په دې چې دا کباړ والا بوری را ډکي بوری ځان سره نیولي وي او په دې بوری کښې هر هغه شی چې هغه چې د هغه د اوچتولو دپاره نه وي دوی ما کتلي دي چې زما خو دوه ځل چې کوم دی دوه درې ځل هغه مارکیټ کښې مینهول ډکنې موړي دي د کباریانو دغه کار دی دا دې د بادشاه ټیم دی چرچنو په دې ټیم کښې آبادي کړې دي لاندې م را پوهېږي سفارات مرات وي لاندې وکړي نه هم نهډي دی په لاندې را پوهېدو چانس وي دریو تن دي بس چې شو دا نړۍ وایي.